حنينك أغداد شيء التماس العلم عند أهل البدع والأهواء خلق بعلمنا أو دين بيزدكيد بدتياننا ده قيامت بعلاماتك هو على مدى ده چه خلق بدا آغا مليانون دين ازدكي چه آغا بدتياني آغا بخواهش پرسي آغوی بحق نبياني دا نخر اخكار شوی دا امام طبراني رحمه الله یو روایت راوڑه ده باقی کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان من اشراط الساعة ثلاثة دری خبری وی یادی ساتی دا قیمت پا علاماتو کی دی احداهن پا غدریو کی یودا دا ان یلتمس العلم عند الاصاغر چه علم با دا وڑو خلکو ناغستے کی دیزی کی دا وڑو نا مراد دانده چه علم عمر بے کمی ذکر علماء دا خبر ذکر کری دا ان المراد بالصغیر فی هادا پا دیزی کی دا صغیر مطلب داده صغیر القدر قدر بے کمی پا علم کی و پا دین کی لسن دا عمر خبر نده دی حدیث مطلب داری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے وینا چی دا قیامت تنیجدی کی دوی و علامہ دادا چی خلق با دا وڑو خلکونا علم ازدکی او وعلا او زلیلا او کمزوری خلق سوک دی غبیدتیان دی دا نخا خکار شوی دا او سناشنا خکار شوی دا کتا گیر چا پیرو گوری خطیبانو تا مفتیانو تا چی دزان علماء جور کری دی خلکو تا بیانو نکی او خلکو تا دین خی اکثر آگوی چی دی اہل بدع دی دی خپلو خبرو دلیسا نور خلکیم گمراہ کرو زانیم گمراہ کو کما حق لار چی دا داغی بیانون کی او داغی وزاحت کون کی دا لگ دی اکثر علماء مولیان اغب بدعاتو کی و بخوایشاتو کی واقعی دیو حقیقت تی چی منلی پکار دی حق پرس علماء قرآن و حدیث بینون کی علماء لدوی کمیلی او زکا بعض علماء دا تک استعمالی دیر مزیدار وی دا دیسی زمانه دا چی با دیکی قحط تی نو قحط خلق ستوی چی کل باران نکیی قحط ستوی باران نکیی او زمکه و چیشی نو قحط تا بارانی اگوی نا دا دیسی زمانه دا چی دیکی قحط الرجال دی دا سلو قحط بکی دی آغا سلی چی آغا پا سیمانو سر سلی دی دی زمانه که قحط تی دا حق پرستو دا آغا علماء قحط تے چے آغا حق بیانیکم حق چے اللہ را لگلے پا قرآن کی او پا حدیثون کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کردے دا دی بینون کی لگ دی دا دوی قحط تے نو خو منگ سرمخ کی دا قیمت پا علاماتو کی علامہ ذکر شو چے مقررین بسی شی مقررین با دیر شی بینول والا با دیر شی بینول والا دیرے دا مقررین دیرے دا مطلب دارے چی حق پرس با دیرش حق پرس بلگی و تبل حدیث تا چی بدا الاسلام غریبا و سعود غریبا کما بدا اسلام پاولا کی ناشناو قیمت تنیج دے و بیا ناشناش نو چی کل ناشناشو مطلب دارے چی حق پرس خلق بلگی نو پا دی حدیث کی دا اساغر نا مطلب دا کشرانونا و دا وڑو خلقونا مطلب دے امام ابن المبارک رحم اللہ وی او دا روایت امام ابن المبارک رحم اللہ مراوڑے دے پا زہد کتاب کی نبی داغی وزاحت غکڑے دے وی معنی الاساغر هم اہل البدع اساغرنا مراد دلت بیدتیان دی چی خلق با دا بیدتیانونا دینی زدکی خب بیدتی ستا وی
مختصر وقت اوسته پتر بیدتی چاته ویل کی چې په دین کې نوی کارونه او نوی مسلې رو بسی چې هغه په دین کې نه د بیدتی دی او د سیمولیان ډیر زیات دي چې د خپلې خېټې نه لګیا دي مسلې بیانوي او دین بیانوي او همدې دلاسه دین ګډوډ کیږي ځکه عمر بن الخطاب رضی الله عنه به دا خبره کوله فساد الدین اذا جاء العلم من قبل الصغير وی دین به اله فساد په دین کې به اله فساد پیدا شي او په دین کې به هلک کمی راشي چې کله خلق د دین د دې وړو خلکو نه زده کوي او د دې بدعتیانو نه زده کوي ځکه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه به دا خبره کوله لا يزال الناس بخير ما أخذوا العلم عن أكابرهم ده خلق بدا آغا وقت پوری پا خير کی أو پا خير سر بای چی کل دوی ده مشرانونا علم ازده کی نلت ده مشرانونا مطلب حق پرس علماء أو قرآن و حدیث بینهون کی علماء فإذا أخذوه عن أصاغرهم وشرارهم کل چی ده خلق علم ازده کول ده بدتیانونا شروع کرو او د خوښ پرست مولیانو نه دین زده کو نو بیا به دوی تباه کیږي او دوی به هلاک کیږي نو دې حدیث کې خدا مسئله بیان شو چې قیامت ته نږدې به خلک د اهل بدعو نه علم زده کوي خو دلته یو څو مسئلې بیانوو اولنۍ مسئله څه وجه ده چی شریعت منگ دا دی خبری نمانا کری و چی تاسو با دا بیدتین علم نیزده کوئی دا خبری دا ساتی دا بیدتین با بلکل علم نیزده که بازوی وی نه نه زدی سب تفسیر ویما او زدی ترجمه ویما او آقا دیسی خبری که چی منگ بکی نیشی دوکا کولای وی دا خبری تیزده که گورا دی مولیانو لو دی اهل بدعو لدیر چل ورزی پا دقا پستو خبرو که او پا دی خوگو خبرو که چی تو تا خ خبری وی ام پا دی که بتا تا سبیدعات و خرافاتو خی زکا امام ابن سیرین رحمه اللہ پسی و بیدتی را گی وی یو خبر کوما آگو تی ولا کلمه یو تکی بم نوی وی نا یو خبر وی ولا نصف کلمه نیم تکی دنم ناو رما نیم تکی او تا شاگردان ہوئی چطا بڑی را سختی ہو کرن تا با ریدلے ویچی دے سوئی اگوی دا بیدتیان دی او دا دوی دا خبری دا انسان دا زلو را نئی دا انسان پا زلو کی او سب پتہ لگی منگ چطا پیو بیدت کی اختا کی زکی چی بیدتی خو خپل بیدعات تیسی نسا بیتی چی با سادہ خبر ابو کیا خو با خیستکی کیا دے ابا خیستکی دا گی دا پارا با دلائل لٹی ها علم با لبیام سن سفر کو کی علم با لبیام سن سفر کو کی او چی تکڑا علمی ها فرق کولیشی چی بایده ده خبر غلط و ده کمزوری و خو عوام خو ده فرق نیشی کولی کنه سکه ده خبر ده دی باز و مولیان و عوامو چی ده هر چه ندینی زدکو و ده هر چه سرکینا نه ده غلطه ده هر چه سر چی دینی زدکو و ده هر چه سر چی کینی نو خوار سبا دی گرد وڈ شیویا دا اہل بدعو نبا علم نیز دکوئی کلتا تا پتو لگی چی دا مولا پا دین کی بدعات و خرافات رویستی دی او پا دین کی نوی کارون رویستی دی او پا بیان کی اغا سوئی چی اغا قرآن و حدیث کی نیشتی نو بیا بتر دیس مولا ندین نیز دکی زگیش تا خبر نیتا خو پا دین یتنا سی جدی ما تا دین خی او اغا تا تا اغا سخی چی اغا پا دین کی نیشتی سو وجه دا دو وجه دی یوا کچر تا ماو تا دا بیدتی سلین علم ازدکو نو دے زن تا پا غرور کیشی انچی زم سوکیه ما نو سپکار خدا دا چی زمان دا کار دلاسه دے بیدتی تا زن سپخ کارش اولتا سشوا زمان دلاسه بیدتی تا زن پتخ کارشو جن زم سوکیه ما سرد بیدعات و دا خرافات و دا اگه پا درس کی گنه سرد بیدعات و دا خرافات و اگه تا خلق ناسی دین تیز دکی خو اگه زن تا پا دا اگه کشو چه زم سوکی آم دو فساد پا کی داره چه خلق پیم دوکه کی
لکه اوس یو بدعتي ملا دی په دین کې نوي نوي مسلې بیانوي، ته هم د هغه درس ته ناست یې، زه هم ناست یم، پلانې هم ناست دی، علانې هم ناست دی، نو دا خلک ټول په دې دوکه شي چې یاره دا سړی که څه حق پرست دی نو نور خلک به هم دې درس له راځي. خو که چېرته موته د اهل بدعو مجلسونه پرېږدو او د هغوی درسونه پرېږدو نو نور خلک بوله نه راځي، ته پکې ناست یې، زه ناست یم. دې سره خو عادت ډېرېږي، او چې څومره خلک ډېرېږي نو عوام خو دې ته ګوري چې درس کې درس کې خلک ډېرو، وایي دا حق پرست مولا دی. لکه څه دلیل دی چې دا حق پرست دی؟ وایي په درس کې څومره ډېر خلک ناست وو. اهل بدعو د مجالسو نه به ځان لرې ساتي، د هغوی د درسونو نه، د هغوی د بیانونو نه به ځان لرې ساتي. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي ان من البیان لسحرا، بعض بیانونه هغه چې جادوی جادو. څه مطلب دی بعض بیانونه جادوی؟ ځان ته انسان را کاږي، سترګې به دله بندې کړي. کمال نه ده خبرې کول او د خبرو د طریقه، ټول خو خبرې نشي کولی. کنه بعض خلک داسې خبرې وکړي چې د انسان د ذهن سم وچورلی را وچورلی، خو چې کله دی هغه ګړز وخوري کنه وروسته په هوش کې راشي، وایي ته وګوره هغه وایي ما ته دا خبره کولو پاټۍ مو ته ما سوچ ونه کړو. ته هغه سوچ ته پرېږدي نه، داسې ورته دا خبره تو را تو کړي. په دنیاوي معاملاتو کې هم ته د یو سړي سره به میلاو شي، څه سامان څه شی به ترې اخلي، نو هغه به دا خبرې دومره تو را تو کړي چې تا به بالکل مطمئن کړي. ته دا سامان واخلي، کور ته لاړ شي، هغه دیسي بیا ته خلکو ته ډېر وایي چې دا خو دیسي نه وي، تا پاټۍ بولې نه کتو. په هغه ټیم هغه ستا ذهن داسې تو را تو کړو، نو بعض بیانونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه جادوی جادو د خلکو له زړونه را کاږي خپل طرف ته، په دې طریقه باندې خبرې وکړي. ځکه د بدعتیانو د مجالسو نه به ځان لرې ساتي. څه وخت کې څه ملګري درس ته به نه راتو، ما دې تپوس وکړو ما تاسو درس ته نه راځي، وایي چې دلته یو مولوي صاحب د تفسیر درس کې مونږ هغې ته نه شو. هغه مولوي صاحب کټاس بدعتي دی، نو ما سړی خو بدعتي دی. وایي نه، مونږ ته بدعت نه زده کوو، مونږ ته صحیح خبرې زده کوو. نو اورنی سوال خدا دی چې ته به بدعت او په صحیح کې فرق کولی شي؟ دویم، ته چې لاړې ملک صاحب مخکې ذکر وکړو، ته چې لاړې هغه ځان ته په غرور کې شو چې زه هم څوک یم. دریم، خلک هم دوکه شو چې تو ته ناستې پلانې ناستې بل ناستې، خلک ویره دې سړي کې څه کمال دی چې دومره خلک یې خواله راځي. نو قیامت ته نږدې کېدو یو علامه څه شوه؟ چې خلک به د بدعتیانو نه علم زده کوي. نن سبا وګوره کنه، د مفتي منصب او د امامتۍ منصبونه او د قاضي توب منصبونه دا اکثر د اهل بدعو سره دي. په بدعاتو او خرافاتو کې واقع خلک دي. رب العالمین دې زمونږ حفاظت وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې مونږ د بدعتیانو د اهل بدعو د مجالسونو د الله مونږ لرې ساتي.